قرآن په حقوقو کې یو حق د دې د کول دی او پاغې د ډیر مسلمانانو عمل نشته. نو به شک چې د قرآن په لومبي حق زمنګ د ټولو عمل شته چې ایمان رولل دی په، لیکن د دې قرآن په حقوقو کې یو حق د کول دی، بل حق په دې عمل کول دی، بل حق بل ته خودل دی، بل حق بل ته د عمل د پاره ویل دی، او یو لوی حق د قرآن کریم دا دی چې د قرآن کریم نظام هغه نافذ دا غوړی یاد لره. نن اکثری مسلمانان په دې جرم کې مبتلا دي. الله پاک موږ سره پیدا کړو، انی جاعل فی الارض خلیفہ. الله پاک موږ د خپل عبادت لپاره پیدا کړو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله پاک موږ د خپل مینې د درد لپاره پیدا کړو. والذین آمنوا اشد حبا لله. دا خبرې ټول یو بل سره لازم ملزوم دي، لیکن الله پاک خصوصا موږ د خپل نیابت لپاره پیدا کړو. الذي يخلفني في تنفيذ احكامي. لهذا الله پاک چې انسان پیدا کړی دی، الله پاک چې مسلمان پیدا کړی دی، دې د پاره پیدا کړی دی چې دې د الله نائب دی، د الله خلیفہ دی، اوم په حقوق الله کې او اوم په حقوق العباد کې. لکه ګوري عزت مندو، په حقوق الله کې یو حق په موږ او تاسو د الله پاک د طرف نه د عبادت لازم دی، او د عبادت د پاره لکه پرس کې مز دی، خپل شرایط دی، لکه مون سره اتشی زونه تعلق لري، فرض واجب سنت مستحب مکروه مفسد مباح حرام، او د مونځ په شرایطو کې یو شرط هغه طهارت دی، پاکیزگی حاصلول دی. د ماسپخین ټیم را روان دی، کجون دی ماسپخین مونځ به کوو ان شاء الله، اوس چې موږ مونځ کوو د مونځ لپاره به مخکې اودس کوو که نه به کوو؟ بغیر دا اوداسنه مونځ کیږي نه کیږي؟ نو چې بغیر د اوداسنه مونځ چې عبادت دی او د حقوق الله نه دی هغه نه ادا کیږي. نو یاد لرا، بغیر د حقوق العباد د شرط نه چې د هغې دپاره کوم شرط دی، چې هغه شرط نه وي، نو د حقوق العباد اگر چې حقوق العباد ظاهر کې د بندګانو حقوق ګڼل شي، خو دام حقیقت کې حقوق الله دي، ځکه چې الله پاک د بندګانو حقوق په موږ باندې لازم کړی دي. لہذا که د نیابت او د خلافت لاندې یو سړی وایي چې زه به د بندګانو حقوق ادا کوم خو بغیر د خلافت نه به ادا کوم، بغیر د سلطنت نه به ادا کوم، بغیر د حکومت نه به ادا کوم، نو امام شاه ولی الله رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا انسان د انسانیت د دیرې نه خارج دی، د اسلام د دیرې نه خو خارج دی. یو سړی وایي زه به په دین باندې عمل وکم خو بغیر د حکومت نه. زما محترمو، زمنګ استادو دوستر گیری دا مرګری لګ ماته ګوره خان دړ مې شروع دي، تکلیف هم دی راته ډېر لري نه رالم نورې مې دی ری چې سل راغلو چې مقصد حاصل کو کخې. د دې دوستر کو په دې کو زمنګ سلور سترګی شي او یو جوړه مونږ اوې نو خدای مکا چې هغه په زنا کې مبتلا ده، نو موږ د شریعت حکم په هغې باندې لاګو کولی شو. د حد موږ حد زنا په هغه نارینه زنانه باندې قایمولی شو؟ نه. ولی دا حق د سټیټ دی، د ریاست دی. موږ یو بنده اولید چې په لاس کې د شرابو ګیلاس دی، زه په هغه باندې حد جاری کولی شم؟ نه. ما څوک ولیدل چخکار اغلا کئی، زپاغ ماندی حد سرقہ اغا قائمون شم؟ نا. ولی دا ټول خبری سے سر تعلق لری، دا د حکومت سر تعلق لری. در پزے دا دی چی حکومت دا احکامات نافذ کی، الٹا دا سی بعض خبرو پا نسبت ماندی پا معاشرہ کی چی غٹ بگاڑ پیدا کی، نو دا زمنگا د دین نلری حکمرانان پیدا کی. عزت مندو،
لکه ګوره دا دی 8 مارچ را روان دی ډېر افغان خوري دي چې په دې ورځ باندې به وومن ډے مناویږي په دې باندې به د میرا جسم او میری مرضی اظهار کیږي نو عزتمندو پرس کې یو غیرتمن مسلمان دی او په 8 مارچ دې په کور کې ناست دی او د دې لور د کور نه هم داسې ووته پلار ورته وی سکے رور ورته وی سکے دا ورته وی زم یو پریډ دی یو مارچ دی په هغې کې عیسی اخلم د دې غیرتمند پلار غیرت به په جوش کې راځي کو نه به راځي د غیرتمند رور غیرت به په جوش کې راځي او که نه به راځي علما موږ ته دا اجازت نه کوي چې موږ دې وخت کې څه قتل و قتال وکړو لیکن د دغې خپل غیرت د بجې نه به دا انسان مجبوره کیږي او که نه به مجبوره کیږي کو دې سه اقدام وکړي په دې FIR درج کیږي په ده باندې پرس کا قید کیږي دې سزاوار کیږي نو د ده په دې ټوله بدمنۍ کې بنیادی کردار چا ادا کو حکومت ادا کو کادن کې نن که موږ څه خبره کو وی دا په سټیټ کې د سټیټ قائل خلق دي موږ دغه نه وایو ته داسې وکړه چې تا ته د سټیټ کوم حقوق حاصل دي هغه ته په خپله باندې نافذ کا موږ ته علما دې اجازت نه راکوي چې زید لګې شو عمر یې مړ کو او د عمر ورثه لګې شو زید دې قتل کی د پښتنو بدل دی خو قصاص نه دی څنګه چې زید په عمر قاتل وګرځېد د عمر ورثه د قرنګي په زید باندې قاتلان وګرځېد د دې وجنې عزتمندو داسې ګورې نشي کېدی چې اسلامي نظام دې نه وي او موږ دې د الله په دین باندې مکمل عمل وکړی شو د دې وجې نه محترمو د قرآن کریم په حقوقو کې یو حق د قرآن کریم نظام نافذ کول دي.